يعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الزاهد اطرمان وتي ابن بها صاحب سنتو يا زلمة نن دلتا منغا سابقا بي زاهد خان دوراني سيب سر موجود يو زاهد دوراني سيب چلے دا پی ٹی آئی لنبی چکم تنے ورو آئی کے پی اے پاتے شو پا مردان کے چکم ڈیولپمنٹن کارن نشو دی آغا دا خلق کو مخی دا دی او دغه کوم چې دوالي سه ریکوست کوم چې کوم ملکی صورتحال دي سیاسي او کوم پولیټیکل سناریو دا چې هغه انتهایی ګمبیر دا ورځ تر ورځ حالات خرابېږي فائنانشل کرایسس دي پولیټیکل کرایسس دي ادارې تصادم د خپلو کې نو دوالي سه په ټول لغ باندې پوره نظر دي دوالي سه تر دزو دوالي سه زمينږ سامعین او ناظرینو ته دا کوم صورتحال چې جوړ دی د دې خاطر تاسو کې چې د دې مسائل جوړ څنګه شو او د دې تاسو غنې چې سهل نه. بسم الله الرحمن الرحیم. ټول ناول خو زه ټول قوم ته پښتنو ته او بلکې اهل پاکستان ته ټولو ته د روژو د تبرکاتو مبارکباد او د اختر د خوشحالو مبارکباد ورکوم او څنګه تاسو سوال وکړو نو افسوس سره وایم چې دا قوم د 50 کروڑ عوامو قوم دی او 50 کروڑ عوام د ټاپ ټو باټم تقسیم شو کور په کور تقسیم شو او د هغې نه علاوه د بدقسمتۍ خبره دا ده چې ادارې تقسیم شوې هغه ادارې چې هغه زموږ مدر ادارې دي د ریاست په شکل کې ریاست چې کمی هغه ده عوامو مور پلار وي هغه تقسیم شو نو لکه د کور مشر چې تقسیم شي کور کې مور او پلار تقسیم شي نو د هغې د اولاد بیا څه حالي هغه حل نن د پاکستان نه 25 کروڑ عوامو دي ځکه چې د دې په شا باندې یو غټ هسټري پرته ده دا د نن پرون خبره نه ده دا د 15-20 کالو خبره ده کور نو دا دا هم زموږ د مشرانو وکړه چې دومره تقسیم یې راوستو چې هغه معصوم عوام چې کوم د سوشل میډیا په استعمال آلریډي نه پوهېده هغې لګیا دي په کنځلو ویناګانو باندې سر دی او زموږ واحد مشغله هم دغه سوشل میډیا پاتې شوه او مس ډایرکټډ سوشل میډیا ده ډایرکشن د هغې نشته دی ډایرکشن خو پکار مونږ ته دا وه چې د قوم د ډیولپمنټ دپاره سوچ پکار وه مونږ ته خو دا پکار وه چې مونږ دا سوچ وکړو چې 5.8 جی ډی پی نه نن مونږ دې حالت ته ولې راورسېدو دا 13-15-20 سال مونږ د دې ملک د هسټري ولټو نو دا سوچ پکار وه چې زموږ ریزرو اوس څومره دي په دې ملک د پیسو مس یوز مخکې څنګه وو اوس څنګه وشو نو دغه وجوهات سوچ نشته ستا دې وخت ته د په حق کې خبرې کې زما دې وخت ته د په حق کې خبرې کوم څوک یې مولانا مردا با څوک یې عمران خان مردا با وجوهات باندې سوچ نشته دې حضرت صاحب دا وایي چې چونکی تاسو د پی ټی آی په نوم بیٹه نه ورکی په پاتې شو بیا پینځه کال دوباره د قوم چې په پی ټی آی باندې اعتماد وکړ پینځه کال نور دا پاتې شو ا چې کوم پولیټیکل فګر دی ای سر خبر کی چې کله د پی ټی آی نه مخکې مې ګورنمنټونو په کے پی گورنمنٹ باندې 0 قرضہ وا بیا چې نیشنل پارٹی حکومت راغله نو بیا په کے پی گورنمنٹ باندې 70 ارب روپے قرضہ پاتې شو اوس چې آ قرضہ 900 ارب تر رسیدلې تاسو غنې چې دې ټنور کې د پی ٹی آئی گورنمنٹ چې کوم قرضې اغشتي یا بل فرض دا چې مس مینجمنٹ دا یې کړی نو دا غنې چې دا کوم سر ظلم دی میرے جی ایسے وہی ہم اگر عرض کریں گے تو شکایت ہوگی کنا اس کا زس ویما بیا وای چې دسر خو دشمنی او ندی زکه دا وای خدا وجوهات هم د قوم ته پکارې چې الیکشن د سوچو کی چې لس کال زمون په دې صوبو حکومت شو لس کال تما ته دل تک خشان تی ډیولپمنٹ پروجیکټ خو ما سی وای د بی آر ٹی نه چې پاره باندې سٹے دا ما سی وای د بل انٹری نه چې پاره باندې سٹے دا یا د مالم جبی نه چې پاره باندې سٹے دا نور څه پروجیکټ دې سر نو صوبه 900 ارب مکروز ولې شو سو وجوهات چې صبح 900 ارب مکروز شو نن د تمخاګانو پیسې نشته دا وی کنه د اختر ته پیسې نه ورکوي دا سرکاري ملازمینو او دا شانته نیکست دغه دارې چې یونیورسيټو ولې ویلي چې یاره تمخاګانی نشته نو د دې وجوهات سوچ بسو خو دغه پیسې د کرپشن نظر شي کنه دوران صاحب تاسو څو کې چې کله ام پی ایم او واکه مردان ته یو بیوټیفیکیشن فند راغلو او تاسو هغه ممبر هم تاسو هغه نشان نیم کړو تاسو دا غړی چې کرپشن شوی دی خو دا غړی چې دا غړی پټ شوی دی ای والے سره یره دا ایت دا یو ځل نه ما پاره باندې یره دا ایت دا یو ځل نه ما پاره باندې یو لزل خبره وکړي او چاته ویل کده ملکی
رشکین والا تر کالج چوک پر دماتی گملے کنے پرتی دی دا یو گملہ 2200 روپے شو و 50000 روپے دا یو گملی قیمت لگولے شو 50000 ہاں دا لیبر کانلے دیوال باندې قاضی دا مولا لو اقبال یو وڑو کڑی پسو دا فوٹوان لگی دی لی دی رشکے سر دا یو مونومنٹ جوڑ شو دے ہاں یا دے گجرو گڑے سر جوڑ شو دے یو ایرب روپے دا گلاڑے یو ایرب صحیح دا دا صرف مردان کې لاړې دغه شانتي په هر یو ډیسټریکټ کې کاغه سوا بهد او کاغه په خبر دی بیوټیفیکیشن په نوم باندې په 20 روپے لاړې 20 د صبح 900 روپے عرب مکروز ده کنه دا څنګه ده کم دینه خو لکه را دې کړي حساب کتابو کې اکاؤنٹیبلیټی کې اکاؤنٹیبلیټی د زړو ایم پی اے غانو کې د دې لسو کالو کې نو چې څوک پاره کې غل نه خبره مخ کې شي کنه چا اساسي مخ کې سوي هغه ګوره او دا ستمر ګران کار خونه دي دا اساسی د خلکو چک کې بالکل ا دغه څه بخیر سوال دی چې عمل دی خو کې داړي ګړي شکار دی مشکلات دي چې ځان خپل ګړام دي ادیا هم چې هغه متنازع ده چې جست سم متنازع قدمونه پورته کړی تاسو څنګه غنئ چې د ملک حل سره د دې مسلو حل سره صدارتي نظام دی کنه الیکشن دی تیر جی زه خو هم چې په الحال په دې ملک کې نه الیکشن په کار دی نه نظام په کار دی دا یو داسې سټیج پورې بوتل په کار دی چې کم از کم سټیبلیټی راشي دومره سټیبلیټی راشي ته خو نن چیف جسټس دا سوال کوي چې بھائی الیکشن په څوک د دې فنډ مد نه پیسې ورکو دغه دې نه پیسې ورکو چې تاسو دومره پیسې شته دینا چې ته په الیکشن نشې کولی او پای کې بیا ته روزانه دا وایي چې یاره دلته نه استعفا ورکوم 35 سیټونو باندې الیکشن وکړه دلته نه استعفا ورکوم 9 سیټونو باندې استعفا دلته پنجاب اسمبلی ماتم دلته کې الیکشن وکړه نو دا تاسو نه عمل سره کوي خو یو الیکشن دی په یو ډیټ یو کې کنه روم به خو د الیکشن خلکو لور کړو دا ته پوسو کې اته بن الله چې کوم نا کړو چې بای د دې سړي نیت قتل بغاړو دې اسمبلی ماتولې ولې لکه په خپل ولې ماتولې لکه الیکشن دی او بیا کړي ماته کړي نظر ټی خراش اپوزیشن کې کېنه کنه قومي سم لیکه پوزیشن کې کېنه چې کوم ډیموکراټ پروسس باندې غي تو کې دغه شانتې تی مباسه کنه بالکل خپل هم خیال رامخ کې کا دی مباسه خو نه جی الیکشنو کې مل سر روپې نشته دی خو الیکشنو کې او الیکشن وستي د تقسیم کې زمون ادارې ملو وستي او دا سه حالات جوړ کړو چې د ملک اکانومي نن د سټیج تر ورسېده نو زه حالات مخې ته څه نه وینم تا د نړۍ سبدا وای چې لکه تاسو په ټول سیاسي کوم څه حال لایو نظر د ادارې تاسو تقسیم دي آیا دا چې پاکستان خو 70 سالو شو او د دې قیام خدا دس کال کې کم داسې اقدامات د پی ټی حکومت چې کم عمران خان په قیادت کې پورته کې ادارې په خپل کې اړام شوې یو ان پولیټیکل پارټي چې کم سیاسي مشان یې خپل کې اړام دي څه غنې چې د دې وجه سره زه نه پوهیږم چې د پښا باندې فارن ایلیمنٹس دي فاندینګ د پښا باندې د دې ملک د تقسیم سره سازش روان دي چاته ایکسیپټیبل نه مسلمان چاته ایکسیپټیبل نه دی اټامک فورس چاته ایکسیپټیبل نه دی ذکر دی د تقسیم متعلق سوچ روان دی دومره حدا پورې کمزور تیار د دې په کار د چې لکه سکم د انډیا ایجنډا دا چې دی په خپل مرګ په خپل امړ شي نو هغه طرف ته موږ روان یو او په دې کې به د ایجنټس وخت سره سره راخکار شي خو بیا به ډېر ټایم تیر شي بیا به اوبه د ورخه وړېدلی او زمونږ د قوم عوام چې کم دي دا ډېر معصوم دي د دې د دوور د هیروي په درې مرض باندې غزي روي نو نن چې مونږ چاته هیرو وای کی دي سبا غ بیا زمونږ په نظر کې زیرو خو بیا په پم باندې غ ټیم تیر شي نو دا ملک ډیر سخت زبو حاله شکار دی او انتهایی قسم پر سه شکار دی دا عوام چې کم دي دا نن توی نه ابل رس په دې روټ باندې بورډ باندې سلو پینځه کسان وېشتي شو پرون دې کیلو ټاون کې نو دا گروئنگ وایلنس چې کم دی دا دغه وجوهات دي چې دا کوم لګیا دی او په دې سره مخ وړاندې دی کنه نو دا حالت به نورم سنگینیږي ا دوی سب تاسو غنه چې سیاست کې مخ کې تدبر او آی کې چې دې عزت دا او چې سیاست کې ادم برداشت چې ماده راغله که قائد دی او کارکون دی هغه کې برداشت نشتا
اغه عزت نشتا بدی وجہ زیات تا چکم اغه سیاست دانا جګړه سوشل او غډیر داغي یو سوچو اغي شات بدی وجہ سیاست لګندم دي تا دا غړی خلک خپل کوشران له ہدایت سے دغه تربیت ورکی د اخلاق او تربیت ورکی دغه حضور صلی الله علیه وسلم د اخلاق خبر اورم به کړه وا او مونږ خپل کوشران په کنزلو ویناګانو وخت کړی دي که ته سوشل میډیا د کمنټس